خاریا کرلی و هغه د خسول لګزره پایم خاو او شریم خشره ورکړل او هغه د لګزره قیمت سره بانس ولا باندې دلو باندې لګزره پایم خسول او اصلاتم خو هغه د اتي این دغه رقم سول نو بیا پرته پس مګه کی مې وکړلې دا مې کی دی انډواله دغه رقم سوي دی انډواله اتي هغه د آی اخلي یو منه اتسوا اته نیم سوا دغه سی اخلي چرب کیا یو اتلاس منه مې کی دغه رقم کی دی نار بندي پس لدی پریدینه چې قیرداران هم خبر کړي دی او هغه هم خلک خبر کړي چې چاچو کړل مقصد چری مکی قیرداران خبر کړي ولسوالۍ نه امارت کسان راغلي او خبر کړي چې پس لدی د دې مواد مخدر ننشې توګه هغه دی بندي دي ذاتي می کرایا یا غنم کرو یا پخته کرو یا دغه نورې مایده مایده دوانی خټکی دغه رقم شان به کرو ا دې نور شي تاریخونه بندي نو بیازو دغه ینج دی وانډواله دغه دوه کلو کې دوه نیمه کلو کې هغه حاصل ترازی بیا هم خدای هغه تاریخو ځای نیسي